Welcome G, welcome to Marwat Food and Life. Chiranga tul shayo inshallah chishabayo Allah mashallah. Sha aliu nan bacha shay pakhau shamazdar yo pulao pakhau. تاسو به وایئ چې سر د پر خوږ نورم په هوا د پلاو خو نوې طریقې ده اسانه تر شو زر به جا خلاصو کچنان ته به وایئ ګډ بای دا وګورو خوښه ټماټر وژه مرچ اوبه دا مې ټول کوکر چې بند کړله کوکر مې پسې آن کړه سیټۍ یې واخیستله 20 منټ اوس بیا خلاصو جیره بیا دغ طرف ته مې وتایښې د پتیله بله سګله ایره چې به پیاز سره کوو دا وګورو غوښه ټماټر هر شی دي تنیونی اوس په دې نه به شروع باسو پیازو ته مې وراچوله کابلی پلاو مساله تاسو بیا ګرمه مساله وراچوئ څو په زه کابلی پلاو مساله وراچوم دا سپینه یې ورته وګورو دا چې کله داسې سره سي پیاز مې وسوځول زه خو ویډیو جوړوم دا مې ور واچوله هغه بوایل غوښه تاسو به وایئ چې ډېره خوښولی وریجه دا پنډه غوښه توبه دا لږ ځکه په چې مشکل راغلی د یوه ډاکټره مېلمنه یوه دا ده یوه ځایه تاسو وایئ غواړه نه ځکه چې تل کمنټ چې وایي چې نه موږ خو یې نه غواړو موږ خو زر کېږي او وځي مو ښه دا وګورو دا مې هغه ټوله یخني داسې وچړوله مزداره ښه مې ټماټر مرچ او وږې ول ترکاري ور ټینګه کړه په چمچې دا وګورو اوس په دا ور اچوو دویو جام وړوکی جام کټوری چاولې دي اوس په دوه جمه دا یخني ور واچوو بیف یخني یعنی غټې پشې خوټېدلې اوبه دا لاړه مالګه مرچ لاړل اوس په ور اچوو وریجې ښایستې مې دي ومې مینځلې کښلې اوس مې ور واچولې دې ته به اوس نوره داسې ډکنه پشدو تاله یې شیشې واله ډکنه دا وګورو 5 منټ بعد هو باسمتی وریجې ریډي سلې تیارې دي دا باسمتی دي زر پخیږي دا مې ورته چیښله تیغنه اور مې کردم تاسو ته ښکارو موسم ډاکټره ما وکړه منجلس زړه کرته تس ګایټن دلې ونې کړې خو زه ورته زړه غټ کړه کیسې ته پاته فاینل این لیه هاوس جاب پارت 1 انډکشن ټیسټ IMM اور تو چې تیوري او ټاکس یې به بیا بېروزګاره وای درې ساعت زر د وریجې خلاصه زړه د کرشین دا وګورو فول اینډ فاینل سین شی زر تیارې مزدارې وریجې برابرې بیف یخني پلاو چې شرموي بنو بیف پلاو دا وګورو نرم مزیدار او مې کجوګاړه کړل مې ښه زر تیار دا جوړوم په لیټ ډاکټرې ته کوي کیمرامینی اغلی ولی خان دی پته نسته چې ولی خان دی کوي خو ډاکټري خو هسټلو مسافري خو پلاو ته وجه ده کباب ته ار وجه ده دا مې ورته راپشتې دی کباب خوري به دا ټول جناب کباب غوښې پلاو او سره رایتې دا مې واخیست دیور په لیټ اندرش کی کاؤں ویڈیو تک سٹائل مائل کنج نچ کسی مسے دا سے تاسو پخاو اشم مزدار زر جان خلاصو مزے کو اوکے جی جزاک اللہ حافظ